الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ونبينا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد نه د ترجمې سبق د سوره المؤمنون آیت نمبر 74 ده شپاګویایم نمبر آیت د سوره المؤمنون اتلسم سفارا الله فرمایي چې پر نه بیان هم دغه روان دي چې دیو باندې مونږ مختلف عذابون راوستل تکلیپون راوستل بیا تکلیپون د دیو نلره کړل لیکن دیو در ٹس نہ مس نشو پدیو باندې سفر پر نه وتو فرمائي ولقد اخذناهم بالعذاب او يكنني دیولیو دیولره پر عذاب باندې یعنی يعني او نور تکلیفون پراوست فَمَسْتَكَانُ لربهم نو دیو عاجزی اختیار نکړه د خپل رب د پاره یی يعني خپل رب ته سرینڈر شو و ما او ني عاجزی وکړه نه سرخ ني کو دا دوړه تقریبا یو خبره ده چې دیو الله ته سلندر نشو او الله تعجزی اختیار نکړه توبه هو دويسته الپنک دا د دید پاره چ دیو توبه وباسي او عجزیو کی حتی اذا فتحنا عليهم بابن تر دې چې مونږ کولو په دیو باندې یو بل دروازه ذا عذاب شديدن جغل سخت عذاب دروازه او هغه د عذاب دروازه دا وچه دیو باندې یعنی مرګ راګه یادارت دیو باندې د بدر چې کوم لغوه او رضوه ارم د دیو د لپاره سخت او رضوه چې پای کې دیو قتل کړه شو دی تشکست وو شو نو چې کله دا د عبد الله بن عباس رضی الله عنه قول دی او داعم کی دیشی چې یو شدید سخت عذابم پر اوست اذاهم فيه مبلسون نو اچانک دیو لپاره کی مایوسو نه امیدو وهو الذي يدا الله غذات انشا لكم السمعت فيدا كدي دستا سو دپاره السمع وغنا والابصار واسترغي والافئده وزرودا قليلا ما تشكرون دير لك تاسو شکر ادا کوي د قليلا سره ما د تاکید د قليلن د پاره راغله ده ان دير لك تاسو شکر ادا کوي وهو الذي يدا الله رزات زرعكم چ خوراک دي تاسو په ارض فزمك کوي الیه تحشرون او بیا د قل لا تات سورات جمع کیږي او هو الی د الله غذات یحی او یمیت ژوند کول کئومړکول کئ ولا اختلاف الليل والنهار او داغه د پاره دی بدلول د شپې او ورځې یعنی داغه کار دی بدلول د شپې او ورځې اپلاتا پلون ایتاس وقل نلری بل قالو بلک دی وی وینا کړه د مثلم ما قال الاولون سنت مخکینو خلکو کړه یعنی دی تکذیب کړه دې څنګه چې مخکینو خلکو تکذیب کړو قالو دیو هغه ویلی ا اذا متنا وكنا ترابا ايكلچ موږ غمړشو دا به دی انکار کوي وصل کې کلچ موږ غمړشو او موږ خواوري شو عزوام نه وډو کېډو کې شو ا انا لمبعسون ا موږ به بیا دوباره ژوند راج کیږو راجم کیږو لقد وعدنا نحن يقلن عاد شوی شوی داز موسره او ابا ونظندلار نکستره دغوا دی کې چیر ژوند کیږو هذا من قبل داوودہ چې کوم دلته کېږي د دین مخ کې او د دې موږ وي ساحه په دنده دې نه دا ای نه دا الا اساطیر الاولین نه دا مگر دروغ دروغ کې سې دې په خوانو خلکو قلت تجقوسکل من الارض ومن فيها ز مکه دا چا دا هغه چې په دې زبکه کې مخلوق ور پکی دا چا دې ان كنتم تعلمون کتا سود دې خالق نه پیژنې نو وای کنا څوک دې ک خالق پیژنې بل سوقي ناغره توخه دا الله نه बगैर سيقولون لله رضو بزرو وي چدا دا الله د پاره دین د بلچانه دي قل نتورته يا فلاتذكرون تاسو نسيات نه اخري بیا دا عبادت نه کوي بیا قل تورته يا رب السماوات السبع سوق ده رب دوو اسمانونو و رب العرش العظيم او رب عرش العظيم سوق ده سيقولون لله زرد چديو وي چخه دا الله د پاره دین الله دي قل افلات تقون نو تو, تو تاسو بیا یریګی نه د الله نه د الله یریګی مطلب دغه خالقیت منی نو بیا د غ معبودیت څنګه د منی چ ولوهیت هم مله قل تورتو ويمن بيدیه ملکوت کل شیء سوق دغه دغه په اختیار کړي بادشاه د هر شی اقتدار د هر شی او هو یجیر وغه پناور کی ولا یو جار علیه او داغه په ਮੁقابله کې څوک چاله پنان شي ورکووله ان کنتم تعلمون ک تاسو پويګي سيقولون لله نو زرد چې دی بو وجدا الله دې اول تو ورته وایا فان تصحرون نو کوم تر تطاسو علاوه کېږي یني د جادو په ذریعہ باندې د سحر یاني تاسو څنګه تاسو ته تا د باطل نه دوکا لګي او دوکا کیږي بل اتيناهم بالحق بلکې ورکړه د موږ دی او ته حق لري اشتیا او وانهم لكاذبون او دویچ کوم دشریک دا داوه کې د دروغ وي متخذ الله من ولد الندني ولا الله السوك ولاد اولاد وما كان معه من الهنا ونشر بس بل سوك اله معبود ایذن کثرت وې نو بدر وخت کې لذهب کل اله نو خاب طلب هر یو اله بما خلق سچ پیدا کړي د خپل مخلوق به جدا کړه زال جدا جته به جوړ کړه ولا على بعضهم على بعض الخامه خ خا چڑھای وکړې وا باز دې دیونه په بازو باندې سبحان الله عما يسفون سبحان الله سمرا پاک دی الله دا اغسن يسفون چې دی بیانې د شریکو شریکو او اولادو لرمایني عالم الغیب والشهاده دا الله عالم دی په هده په غیب باندې او پر کارو باندې فتعالا دې اوچت دې عما دا رسنه یشرکون چې دی ور سره شریکي قولت ورتوه يا ربي اذن يا رب ان ما تريدني ما يعدون كترت ما توخا غص چې د دې سره کوم وعده شوي د عذاب رب اذن يا رب فراتجعلني في القوم الظالمين نو ته ما په ظالمانو کې مگر زواله مړو مار ظالمانو نه د غيربې رب يوز مهلاكو و انا على ان نريكم ما نعدهم ويقينا مونږ په دې خبره چې تا ته وخه يونې مونږ تا ته په خودلو باندې کم چې موږ سره وعده کول قادرون قادر یو طاقت لرو ادفع بالتي هي احسن تدفك باغا طريقه بني چاغه بهترین طريقه دا يعني اعراض وکړه دیونه درګزر وکړه السيئه دفك باغا طريقه بن چاغه خدا السيئه بدی د دیو غلطي د دیو تکلیف ز دا د دین اعراض وکړه درګزر وکړه نحن اعلم بما يسفون مو پو پویګو ډیر خپویګو باغا سبن چکم دیو بیان کوي يعني شرك بیانای وَقُلْ أَعُوذُ بِرَبِّي مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ أَعُوذُ بِرَبِّكَ مِنَ النَّزَوَاتِ وَالْوَسْوَاسِ وَخَطَرَاتِ الشَّيَاطِينِ وَأَعُوذُ بِرَبِّي أَعُوذُ بِرَبِّكَ أَيَحْضُرُونَ جَدِيو حَاضِرِ شِي زما په امور کې حاضر شي درته متراشي حته اذا جاء احدهم الموت د د پخرو به مالو کې لګیاو لګیاو نو واپس کیږي ته تر دې چې راشي او د دې ته مرغ نو قال د بیا وایي چې رب رجعون دا ارجعون د جمی صغه ده د دې مطلب ده ارجع ارجع تکرار ما واپس کا ما واپس کا دلته د جمر تکرار د پر راغلي ده نو واپس کا ما واپس کا معنی تر ته دنیا ته مې ولېګه لعلی اعمل الصالحا کی دیش دد پر چې زنده عمل وکم فی ما ترکت وکم چې ما پرخ د یا نماز یې کړی ده چې لا اله الا الله بنویل الله فرمای ک لا هرگز د سند انها کلمه بس د خو خبر ده هو قائلها چې دغه وای رسی وطن د یت بز د یارماندو وسو وبین وراهم برزخ نو د دې مخ ته برزخ ده الایوم یبعثون تر ذو روز د دواره را پاسه دوه پوری عالمی برزخ موجود ده نو سوک جهانی برزخ نه مېني نو دلته کې د قران نوجه کمزې نه ثابت ده نو دلته دا باقاعده د دلیل ده چې د دې مخ ته برزخ ده او برزخ کر الایوم یبعثون تر ذو روز د دواره را پاسه دوه پوری وای دا پی نو په خپل اصول نو کله چې پکواله شي په شپې لې کې فلا انساب بينهم <تصفح> نو نبوی نسبونه یی ریشتی بد دیو پمنس کی یوم ایذین په دغه ورځ ولایت سائلو نبوی بل نتفوس کوله شی فمن ثقلت موازینه بسلت خلق خپل عمل فکر وی د چاچ درنیش وی تلی فاولائک هم المفلحون ندق خلق کامیاب دی و من خفت موازینه او د چاچ سپکیش وی تلی فاولائک الذین خسروا انفسهم ندق خلق د چتاوری کړي د خپل زادونه في جهنم فجهنم جهنم كبير خالدون هميشا ميشا تلفح وجوههم النار سوى زيبا دا الرور وهم فيها كالحون وديوب وفي هنّم، جهنم شكل فراتي ألم تكن آياتي أو تبوئي ريشي نو زمون آياتنا تطلع عليكم لستيكي دل تاسو فكنتم بها تكذبون نو تاسو دا غي تكذيب قالو ربنا إزم زمون رب غلبت علينا شقوتنا غالب شو په موږ غره زموږ بدبختی وکړه ناقوم ضالين او او موږ قوم گمراهه ده هدايتنه ربنا اعزم جربا اخرجنا منها موږ او باسيده ورنه فان عدنا نکمګه واپس شو د استاد اغه ست جته بدګنه فان ازالم منو بغا ظالمان يو قالق سو فيها لبته بس غلي شي لری شي چپ شي فيها پدی کنه پدی ذلت کی بس غلی پاتشه ولا تکلمون ذما سره خبر مکوی نه په اوچتولو د عذاب کې انه کان فريق من عبادی یقینا وایو دل زما د بندګانو نه مؤمنانو یقولون وی بوی ربنا ایز من قربا آمنا من ایمان را وړید فقفر لنا وبخنا وكمت وارحمنا اورحمک فبم بني وانت خیر وانت خیر الراحمین او تدیر خ درحمکونکو نه ات تخذتموهم سخریا نو تاسو جوړ کړی او غویل را سخریا ټوکی خندګانم پوری کړی تر دې حتا انسوکم ذکری تر دې چې تاسو نه زم هیر کړوای نه زما یاد هم د يرکو پستهزا ونه دومره پستهزا کی مشغول شوی چې تاسو نه دا خبره پاتش وا چې زم سو کیما یری الله وكنتم منهم تزحكون وتاسو بباغي بندگان پور خندل واس گورنن اني جزائتهم اليوم نانو رزماغي تا بدلاو رکڑا بما صبرو فسبب ده دي چاوي ستاسو بدغا صبر کردو انهم هم الفائزون چه ديو يقنان کامياب دي. هم دو کامياب يابدي قال اويل الله كم لبستم في الارض عدد سنين سمرا وقت ترکڑا تاسو پزمکا کی پشمار کلونو قالوا نديو بو وی لبسنا یو من او بعد یوم یو روز زیاده وی روز نه لگونه کم فسعل العادین نو ته تا تاسوګه د دې شمار کوونکو نو قال ان الله بو وی ان لبستم الا قليلا یو بو چې موږ یو روز زیاده روز لګایسته رکړې وه الله بو ته فرمای الا لبستم دا ان دلته مخفف دی د مسقل نه الا لبستم الا قليلا یقینا تاسو وخت رکړدای لګو دقیق وای لو انکم كنتم تعلمون کچرت تاسو په دې باندې په دنیا کې پوي دی یعنی په دنیا کې راته مویلو لگدې پیغمبر د تویلو لگدې کتاب د تویلو لگدې تاسو وینانا ان هی الا حیاتن الدنیا ځون لخم دا ده نو کاش کوم دې خبرو باندې پغه وښه پوښیو افحسبتم انما خلقناکم عبث ایت تاسو دا خیال کوی چې مگر تاسو مه... پیدا کړی ابسن بالکل اسد پتور وانكم الينا لا ترجعون او تاسو بمنت دره واپس کېږي يعني فتعال الملک اجد دي الله الملك الحق وجد چته الله حقيقي لا اله الا هو نيشتريبل معبود مگر الله رب العرش الكريم چه رب عرش کریم عزت من عرش ده ومن يدعو مع الله اله آخر ورسوك بلي دع الله سرا بل إله بل خده بل معبود لا برهان له به نشتد ده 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 پار سحجت حسابه عند ربه نو یقنان ده حساب و بدلا ده ده رب سرده یعنی إن ده انه لا يفلح الكافرون یقنان شان ده ده چه وقل رب اغفر وارحم وايا اذن رب بخنوك وارحمك وانت خير الراحمين او ته درخه رحم کو انکی سورت النور د مددی صورت د ترتیب د تلاوت کې سريشتم نمبر د او پترتیب د نزول کې 102 نمبر د يوصل دويم د سورت الحشر د پس نازل شوي ده د صورت دبره اهم صورت ده چې د اسلام د عفت او د عصمت مکمل نظام بیان کړي ده د دیوه جنا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ اهله کوفه ته یو خط لیکلی او سر کدر جاری کړو هغه ته دا ویلو خفلو خذتا سوره نور او خي علمو نساء كن سوره النور خفلو خذتا سوره نور خا مخ او خي حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي لا تنزلوا النساء الغرف وعلموهن سوره النور والغزل اخبري زنانه د نمایش ذریعہ ما جوړوي او د سوره نور وخايه او د پکور کې کوم د الله سوسس پرلسی سکار سس چې کای کنه بجې نه جوړواله ټوپه جوړواله دا, دا کارونه ورته وخايه او بهر ته مروباسي نه د نمایش ذریعہ ما جوړوي دا د دې صورت د نزول چې کوم مختصره ونه پس منظر دغه دا چې د غزوه احزاب نه پس مشرکان بالکل مایوس شول چې موږ د جنگ په میدان کې مسلمانانو له شکست ورکو وستانه غزوه اهزاب بالکل بدیوبه نه موهر اولګو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل د نن نفس بمشرکان تاسو سره جنگ نشی کوله تاسو بو سره جنگ کوي یعنی تاسو باندې حمله نشی کوله دا جرأت دې ختم شو د دې نفس دیو ایوبله سہاره واغسته واغ سره دا چې اوس بمګر رسول الله صلی الله علیه وسلم او <استخش> د غټو غټو صحابه کرام <سلام> د بدنامولو او پاګمند الزامات لګول یو سلسله شروع کو دا کار د پخوا ځมารینه د پخوا نه ذهنیت ده چې کله کوفر ناکام شي پدې کې ناکام شي چې اسلام له شکست ورکی په میدان جنگ کې نو به د الزاماتو د بوختانو نه د بدنامولو او بیا پدې دی کې دیو پخوا نه مزاج دا دا دیو پخوا نه د دیوغه یو سوچ دی او د دیو باقاعده نظریه اغه دغه د زهديت څنګه ده اغه دغه چې په اسلامي تحریک باندې الزامات لگول دا بدې کې نه کامیابی ده د دې د کامیابی مؤثر طریقه ده چې د دې تحریک پر سر کې کوم قصده مشتر چي ده ام هغه بدنام کړي نو د کم دینی تحریکو هرڅو خوځ تهریق دي داغه بدنامول غوړینو داغه پر سر کې کم کس دے داغه قیادت هغه بلی غوته اوچته کوه بدنام کو داغه خلاف ته دا الزاماتو او د پروپاګندو سلسله شروع کی نو دا تحریک په خپل ختمي کې خرابيږي او یی نه متاثر کیږي د دې تر تکي دا شروع کړه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات مبارکه د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ذات مبارکه او سره د خلفای راشدین او د بشرا او کبار صحابه کرام دا سره شامل کې کوشش وکړي چې هیڅ مقدمه څور نه کوي د دیو جنا دیو پا پا دا کار په مشرکان او په مدینه منوره کې عبد الله ابن عوبیده حواله کو چې تو اوس دا د دن د نا دا کار شروع کړ وړاندې حمله د زینب بنت جاحش رضی الله تعالی عنها سره دا نکاح په واقع باندې شوه چې کوم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ترور نور وا د طلار خور اوبېما بنت عبدالمطلب لروه او د زید ابن حارصه متالقه خزا وا چې کوم د دې تفصیل په سورې احزاب کې را روان دي د دې حضرت زید طلاق ورکول او اوبېدا د سر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نکاح واجب باندې کوم طوفان بدتمیزي دی پور پکړو نو هغه د فتنه هغه یو چتکړه دوه حمله او درېم حمله د غزو بدل مستقل په مقابل دي چې یو یو لوی الزام دی ولګوړې لویہ فتنه برپا کړ د غزو بدل مستقل په مقابل دي چې دغه غزو ذات المریسي ور وې دغه کې په ګذر کې دی نو تاسو ته د غزو د کار نه فراغت نه پس دوا لکانو چې یو ساري دی یو مهاجر د دوړ په منس کې سخپل تو تو مې مې جګړه وشو نو دی جگړې په لته چې د مهاجر چې مالک نو دلت ورکړ دي انصاریل او دلت ورکومل د شاده طرفنا مقام کرمکه داس خاص قبر نه ولیکن په مدینه کې دا عیب ګڼل کېده په دې وجه باندې له غصو شو جگړو شو عبد الله ابن ابي بس دورت مقابه دا کړو را پاس چې د خلکو دی وی کنه دا پتا سوره اوستي او بیا دې عجیب خبرو په حساب من قلب کل یاکلک خپل سپه سوره په چي بیا توخري او بیا دا خبر ورکړي ل ار رجعنا ال المدینه لا یخرجنا الاعز منها الازل موږ مدینه ته واپس شوو نظامونه چې کوم عزت من خلق دی ابدا ځینې لوباسی یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابو ته دا لقب ورکو دا پیتنه یو چاته کړه ام په دې سفر کې یو بل واقعا واقعا افکر روانه ده په دې سورته اغه وش ولا دا واقع افک چې چور کې ډېر لوی ټوپاله بدتمیزي دی وبر پکړه وړل او الزامات باندې ابي کریم صلى الله عليه وسلم حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها باندې الزام لګې دغه کیسه دلته را روانه ده د دې وړاندې حمله په مقمله قصوره احزاب نازل شو دغه مکمل احکام نازل کړه دا دوه باقي دونه حملې چې په دی کې سورې نور نازل شوې ده او سورې نور مختصر چوبګه ترجمه کو نتا سوردي خلاصو اوچ په دي کیسه بیان شوې دي نو په سورې نور کې وړم بنې خبره د دې چې جنا يا پووجداري او قابل دست اندازي پولیس جرم وغرزو ولې شو باقاعده نمبر 1 نمبر 2 د بدکار سړیو بدکار خزي سراده موقاتي حکم وشو حد قذف اتيا دوره مقرر کړه شو ام درشن چې سړې پخپل خزبانه الزام وله غي په دې صورت کې به په دې صورت کې د لعان قانون دلته نازل شوه دی په انظم د هر قسم توهمتونو قبلول نه مؤمنان منکړا شوې دي او شپګم به هودا او خراب اپوګالې خورول نه مؤمنان منکړا شوې دي ووم د حسن زون تعلیم ورکړا شوې ده اتم کور نوکي بغیر د دا اجازه نه داخله منکړا شوې ده نهم د غزې بسره کوم شوې ده لسم دا خځو په خبر کور کې د ننم د سرو د سینې د پټولو حکم کړی د چ په کور کې د نن نو سيږي نو عادت مې جوړوي چې سرو سينه وخکارا کوي بلکې دا پټ ساتي او يولسم د غير محرم مخاطبا په سجده د زیب وزینت سره مخاطب ناراضي او خځې چې بیا دولسه مونږ ځلانه به هر روزي د حجاب سره بوزي ستر او د حجاب فرق دلته کړی دی سطر دې ته وایي چې زنانه د خپل محرم نه کومس اداګونه پټي داغنه مخ نه پټي او داغنه بل اسونه نه پټي او دغه شان د غیر محرم د ټول بدن پټي بیا چې کړه بهاروزی او سطر دې ته وایي په مانځ کې زنانه کومه داګونه پټي نه پای کې مخ نه پټي ځکه زنانه به مونږ په دې ځای کې کوي چل ته مخ کار کولې شي نه به با باقاعده پدد نه به پردز کې به مونږ کوي د ویزو ده پر را احکام راولېګل او بل بغیر د نکاح کې ناستل ناپسندیده وګړل بیا ورپسی پینځلستم د بډېګانو خوځ ته اجازه تو کوچ کتاباسو حجاب نه استعمالو وینو خیر د چکه بډېګانه یعنی ناستې خځې چېاغه د بډاوالې د وجره د شهواتو نه ختم شوې د شوق ختم شوې ام سپارسم چې کوم وڑند خلک ده ګډ خلک ده بیمار خلک ده ریته در رعایت چاغي د بغیر د اجازه د چاډ کورنم خوراک کولېشي دا غيدا معذوري اغيته په معاشره باندې د حق ورکهي د بي تکلف دوستان او بل سرهم بغیر د اجازه خوراک کولېشي د منافقين علامات بيان شو د اهل ایمان نقي بيان شوی او په اخر کې د جماعتي نظم د پارا د اطاعت او د متعلق احکام په دې صورت کې بيان شوي دي سوره النور کې امدا احکام ټول مکمل مطلب تمه نشوی تاسو ته ترجمه او بسم الله الرحمن الرحیم سورت انزلناها وفرزناها سورت دا سورت د تنکیر مفسرین د تفخیم د پارو د تعظیم د پار راغله ده د دې سورت د انزلناها چې موږ نازل کړې ده د دې سورت یو مؤثر دیباچه ده یو مؤثر مقدمه ده یلی دا تور صورتو الله نازل کړی دي لیکن دی صورت خصوصي اهميت ورکو دا مون نازل کړی دے و فرزنا او مون فرس کړی دے یلی مون د دې احکام او د دې حدود واجب کړی دي وانزلنا فيها آیات بینات او نازل کړی دی مونږ په لې کې اخ کار اخ کار واضح احکام دلائل یعنی آیاتو المراد احکام دی احکام واضح لعلکم تذکرون د دې لپاره چیتاسو نصیحت واخلی د دې مقدمه نه پس بیاغه احکام شروع کوم چې خلاصې مونږ ویل روندنه الزانیت والزانی زناکار زناکار خزه او زناکار سره فجلدون اوه کل واحد منهما هر یو د دې دواړو نه 100 جلدتن سلدری ولا تاخذكم اوتاس دي ونه سي دامنغير دي نشي تاسو ته بهما پدې دوانو باندې رافتو سنرمي سرحمت او شفقت في دين الله في دين الله الا په حکم د الله کې په قانون د الله کې ان كنتم تؤمنون بالله كترت تاسوي مان راوړي پاللا باندې واليوم الاخر يورز رستي باندې وليشهد عذابهما او حاضر ديشي د دې ده ته طوائفه من المؤمنين یو ډله د مؤمنانو هغه دې ته حاضر شي چې سزا ویلی یعنی سريعان دې سزا ورکړي شي د زنا حکم دې د دې نه مخکې چې کوم په سورې نساء کې حکم راغله او هغه حکم په دې سره منسوخ شو چې دیول په سر جیل ته وواچو لکه څو لختہ چکا سوق مخ باندې ووهه او جیل کې ویپراتی داغه نه پس دا حکم چراغه نو هغه ختم شو او غسدا حکم داغه ابتدایي حکم اغه الله تبارک تعالی فرمایي دی کنه چې حتا يتوفاهن الموت او يجعل الله لهن سبیلا چې یاخ دی ول پر جیل کې واچ وي باندې کې یاو ته مرګ راشي یا ولا الله سو قانون راو لیږي دلته کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کړه د آیاتونه نازل شو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل خذو عنی خذو عنی قد جعل الله لهد نسبیلا معنی واخلی معنی واخلی الله د دود لپاره قانون راولګ قانون راولګ هغه قانون دا به یاد کو چې کلا بے वाद یعنی چې واده یې دی شوې مخکې نه کار نه شوې چې خذل نشته د خذ یو باندې نشته د زینا وکړه د دې لپاره چې دوری دي او چې کله وعده والا چې د چا خاوند شتله یا خژشتله او د زینا وکړه د در لپاره بیا را جندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دلته چې کوم خبر وکړه دا دین قد جعل الله لهن سبیل او فرمایل البکر بالبکر جلد 100 او تغریب عام والسيب بالسيب جلد 100 والرجم نو د دې ځکه چې کوم تشریح نبی کریم صلی الله علیه وسلم کړی دا او کوم مظاهر کړل دا ټول خلاص زتاستوې مغه دا چې عقلم دا وایي چې دوانو کې دی فرق وشي تاسو ګوره کنه یو هغه کس دی یا هغه خزه ده یا سړی دی چې داږي واده شوي ده د شهوت د پرکېدو مکمل اسباب سره موجود دي خاوندشتره یا سړی خزشت او بل ځکه چې دا اسباب نشته واده نه دي شوي نو ذکر ورسته قران کریم حکم کی چې کله تاسو کې الکوجه نه بالغ شنه نکاو لاو کوي او کدی نو څه غلطی کیږي بیا د مور پلار په ګناه کې یې صدابه قاعده دی دا یو جن دلته په خپل پتو لګیږي دا سبب دی چې نکاره دي شوی نو کې نکاو شې نو اسلام کې دشی نسل دوری وای او باقی د خبر اسلام کې واده ولاو کوي چې خبره ختم شي او ظاهره خبره ده د شهادت پرکولو اسباب پرهاب شي یو هغه څوک ده چې هغه نکاشیده د شهادت پورکې د ټول زرای مکمل اسباب بر سر دي داغه باوجود zina کې دا د معاشرت ناسور دی وسو دا د معاشرت نه ختم کې او دا دومره بد د ناسور د چا پر عبارت نه په طریقه ختم کې او دا کې پر درجه سزا مقرر کړه نو اقلم ویچ درجه سزا او درجه سزا نبی کریم صلی الله علیه وسلم باقیده په خپل دور کې ور کړی دا چې کله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو کار کړی دا نبی انکار کول یا د دې مختلف اسباب او بادل لټول او هغه پر دلایل قتل څيره د دیو جنو چې زړه زدا زد منم نو دا د شکره د د الله حکم دی د الله د رسول حکم دی او څنګه چې الله شريعت ور کوي دسه شارع رسول الله صلى الله عليه وسلم دی نو درجه د درو حد د قرانه کریم نصابته او د رجم حد د نبی کریم صلى الله عليه وسلم د صحیح احادیث نصابته اوس د بیکار حکم دی الزاني لا ينكح الا زانية زناكار شده نکاب نکي مگر زناكار خزي سرا او مشتركه تن يا ده مشتركي خزي سرا وزانيته زناكار خزه لا ينكحها نکا نکي د دې سرا الا زانن مگر زناكار شده او مشترک يا مشترک يعني چاغ د دن بترده وحرم ذلك على المؤمنين او حرام کړي شوی دی دغه خلکو په مؤمنانو باندې الکهما زنانه چیز نه وو کی کما خزر د دې د خزر دې مستحق وسته نه ده چې د دې یو دا پاک دامن مؤمن په حرم کې داخله شي او کوم سړی چې زینا وو کی زنا زنا باندې راځي شي دې دې لایق نه ده چې یو پاک دامن زنانه دې دې حرم تراسي والذين و... والذين و... اغتسان يرمون المحصنات داوس حد قزبت چې زبونه لګي په پاک دا منو خ زبانه ثم لم يأتوا بأربعه شهداء بأن رأوا ليسور غواهان دلته خالي ترجمه کوي کنه ثم لم يأتوا بأربعه شهداء بأن رأوا ليسور غواهان باندې پختو سم نه جوړيږي د دې صحیح معنا وسي د دې بعد وجرا بأربعه شهداء بأن رأوا ليسور غواهان فَجْلِدُوهُمْ نُوحِي هَذِهِ دُو لَرَسَمانِينَ جَلْدَتَن أَتِيَادُرِي وَلَا تَقْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَةً أَبَدًا او نبه قبلو د دې لپاره گواہی هیڅ کله هم او اولایک هم الفاسقون ام دغه خلق فاسقان دي ګور درېس زاگاني ورکړي چا چې الزام ولګاو تهمت ولګاو گو، بي ضايا گواهان سرنو سرو گواهان سرنيشته او تهمته ولګاو د دې لپاره سړي یو سزا داد چې اتیادوري وای یو دویم د اینده د لپاره د الیجیبل نه ده د اهل نه ده د ديچ د گواهیو ویس کیس کی ده گواهی نه شو کولای د بلیک لست وو ولا تقبل لهم شهادتا ابدا دا ځکه د پا پاک دامن نظر نه باندې چې کوم د الزام ولا گو نو دي کی د دوی زدي اهل نه ده چې د گواهی دی قبول شي واولایکه هم الفاسقون ام دغه خلق فاسقان دي د درې باندې د الله پرسبنه د فاسق وګرځول شو البتدا الله پرېسباله د فاسق غرغولو نه دی واپس کی ديشي کدی توبه واسي د دې اولای کهم الفاسقون دا غره استثناء ده شهادت قبل <سؤال> اور دم استثناء ده کتوبه وی استنوی شهادت قبل دیشی بعضی چاداولیسته د خپل بوختان منسوپورې قایمی نو گواہی به د قبلیږي چدای پرېخو دنه تووبو وی استبیاه قبول شې لیکن مفسرین وی چدلته بیا بدر ټولو نه استثناء یا بدر ټولو نه یا د یو اخرتین نه نو دلته خداله چده یو اخرتین حدیث استثناء وشي زکه د مخکینه نه اخو معفکیږي حد خو معفکیږي یا دوری خو مخه حواله کیږي نداده اولایک او مل فاسقون نستثناء الا الذين تابوا مگر هغه کسان چې توبه وکړه بیا د ذالیکا پس د الزام لګولونه د قذف نه و اصلحو خپل عمل صالح کو ف ان الله غفور رحیم نو الله بخوند کې دی او مهربان دی او الذين يرمون ازواجهم دا وس د لعان قانون دی چې کله سره په خپل خزه باندې الزام لګی د دې الزام فرق دی د دا خزي او د ستر د خپل خزي او د نور نور او خزو په بل خزه الزام و لګو دوولې د دو چاغې بدکارۍ کړي ده لیکن د ستر څلورو غواهان نشته نو د غلب پاتې شو خزر پوي شو کارې پوي شو لړ د غوایې کوي چې ستر غواهان اوسره نشته عدالت کړي ستر غواهان نو بغیر غوایې قبليګي نه لیکن کوم سړی چې خپل خزر باندې الزام ولګي یې خپل خزر په بدکارۍ باندې ویلي او غواسرب دی بل څوک نه یې نو د غوا وسره ديشته نو عدالت نشي تله لیکن دوی د ستر ژوند څنګه ته رہی ظاهر خبره د بدکاری خزی سره یو پاک دامن سره څنګه بجوانتي لري نو نشی تهریده د دیو جن د هغه لپاره جدا د لیان حکم راولې اغه څه شه ده والذین يرمون ازواجهم او غکسان چې الزام ولګي په خپل خو زبانه ولم یکل لهم شهدا او نه د دیو سره غواهان الا انفسهم سوا د دیو د خپل نفس رونه د خپل ځانه غوا ده بل غوا سره ديشته فشہادت واحدہم نو شہادت گواہی د یو دړي دواړو اربع شہاداتم بالله سلور گواہی دي د الله په نومینه په الله باندې قسم سره انه لمین صدقین جداد صادقان د رشتي نه لري په دې کې دا چې کوم خپل خزم باندې الزام لګول دي زنه د رشتي د سلور گواہی ز قسم سره به وای ز گواہی کوما قسم به سره خوړي نو دا سلور د سلور گواهان په زیشو والخابث تو پینزمزل وبکی وی ان لعنت الله علیه چې په دغه باندې دا الله لعنتی ان کان منس منل کاذیبین کده دروغ جنی نو برې دا الله لعنتی دا پک پینزم بیا بخزتا متوجی شي قاضی چې واستو آیا چې دې سړی خو سلور زل قسم خوړ نو سلور زل گواهی وبې پزان باندې د لعنت خبرو مکړه واستو آیا نو کدی خزي سلور قسمونه خوړل چدا سره دروځنده او پین زمزلي بیاوي دغور ويدر او عن هل عذاب او د فکیبا لری کیبا, کیبا د دین عذاب عذاب مراد هده حد, حد بتو چتی قاضي ان تشهد اربع شهادات بالله چدا گواہی وکي سلور گواہی صدور زل دا گواہی وکي چې داسړه دروځنده انه له من القاذبين او سر قسم خري شهادات بالله صدور قسم وکړل سدرو صالت... رګه وای سره قسمنه چې داسره دروغ جنده ولخابسته په انزمزل بووي ان غضب الله علیها چې غضب د الله دی په دی باندې ان کان من الصادقين کچرت د رشتلې نه کده رشتلې نو بس ما باندې د الله غضب ذات وي نو د دینه به عذاب او نه حدته واپس کړی شي او د دې د ورلو په مینس کې دا کار وشي کپرسکاږي انکار و انکار و دکو او چې بس د چګوایو ټیک ده نو, نو بیا خو به حد ورکړي او کدا سی ودکړه قسم یو خړو گواہی وکړ څلور ځل او قسم یو خړو نو بیا به د دین حد واپس کړ شي او د دې دروډ په مینس کې متلاعين چې دوړ د دې په مینس کې و جدای راشي او آینده لپاره د متلاعين د یو بل سره یوځکې دي نشي ولولا فضل الله علیکم ورحمته ک چرته نو فضل الله پتا سبحانه او د الله رحمت نو ن تاسوال الله پوری عذاب درکړو وان الله تواب حکیم او بشک الله توبه قبلون کړي او حکمت والے ده ان الذين جاءوا بالافکه سبتهم منکم دا هغه واقع دا واقع, واقع افک چورته ویله کیږي مشهور واقع دا سن جما مرکز ذکر وکړو کچ غزو بدل مستلق کی په سفر کی دا واقعہ راغلی وو د دې واقع مختصر خلاصه دا ساده دیر دردناک او افسوسناک واقعدا ډیر د خفغان د الله د پیغمبر د پاره د صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ د پاره د ډیر زیات غم او د درد او د تکلیف مقوا د تقریبا د یو میاشت کې مزمایش ترې د له یو بیا الله تبارک تعالی آیتونه نازل کړي دي د دې مختصره خلاصہ د دې سفر کې په یو ځای کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم پڑھاو ورزول د مې کړي وشپو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنها خپل ددی واقعي بیان کړي چې زه د شپې د خپل زنه پاسې د موقظه حاجت لپاره بهر یو طرف ته لاړم چې کوم سهارا واغ ز چې لاړم واپس راغلم موقت لزمه په غاړه کې او هار پروتو دسه لګه جوړ شوی و سشن دا هر زمانه ورزیدلو زه دی په تلاش پچی ز واپس لاړم چې کوم کم ز د قزای حاجت لپاره کمزې تلیب نه پا لاړم د مطلب مطلب دا هر بل اٹاو تیار واز د لیډ شومه چې واپس راغلمانو قافله تلو او هغهي قافله زکه تلو زم ما پته وته دا لګیدا چې پاغزه زما نه کې زنانه ډیر د وزن نه خفيف وي یی کم وزن والے وي او چې کم وزن والے وي زکه خوراکونه ډیر نو نو زب پاغه هو د جو کیجاوه چې کومه پای کې مزکی نهستم د مخکنه چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم سفر اراده وکړه او بیا په دوه ساعت راه غله او اګه جواب او چتکړه او پوخ باندې کې خوده بس بیا پر اول دا خلک و چې راغلن زنانه وزن زمغه دبره نو دراندی دردې نو دوه ساعت چې بده چتوره نو پته باندې لگے د چزور پکې یو دی دا کې جواب چتکړه او پوخ باندې خوده او نبی کریم صلی الله علیه وسلم مخيال دا چې زپدی کې ناستایمه او چاچی دا چتوره چا د چاډی اوټیو نو اګه میچ دا او مؤمنین موجود دا زه چې راغلم نو قافله تللی د تر دې د زيرکه او خياله زنانو له دې سوچو کوې با خپل پیسې لا وکړه چې کزر وای نرسما نو زقه په لنه شبر سهوله خدار زم په دې زه پاتې شمه نو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بل کوم ځای کې پړا او غورځي نو په ما په څه په پته بولې چې زه نه یم نو ما په څه سوکراو لېګي په دې وخت کې دا وای ز بس مرډړه و لکه نستمه په ذات معنی مې خپل صادر راواچو او بیا دا چون کشفون ود شویو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنها په خپل فرمایي چې صفوان ابن معطل رضی اللہ تعالی عنہ دیر روانو په اخر کې او مشهور خبردار چ نبی کریم صلی الله علیه وسلم د په اخر کې پریښیو چې د راضیو قافله نس شي پاتې شوي یا دی دی نور سره په اخر کې د رازي د وی سحرہ ورسید دلتا چ دروازه تخله ده او زما د مخنا زما حجاب ور زده لیدې زه بوډو م د چول دیما نزیو پید جن دم د دې ځکه عمر المؤمنین یو بل سوال راټکړی دی ورته جواب یې کړی دی دغه جواب د دې سورۃ سورۃ کرست مسال را روانه ده باقاعده حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمایي چې حضرت صفوان ابن معطل رضی الله عنه د چول دیما نزیو په جن دم په جن دم ولی په جن دم د دې رده پتہ لګی چې زنانه مخرخ کار کونکه په جن د کې نه و چې نا وکانه قدر انی قبل الحجاب زکا د حجاب د حکم د نازله دود مخکي حضرت صفوان څنګه زدلي دليومه نزهه ما, ما مخکاره او نغزه او پجند مچ دا خو مؤمنين دا او چسنګه زما و نظر پریوتو نوغه چغه کړه ان لله و ان الیه راجعون څنګه چې را دا چغه کړه زفدي د دې پدي ان لله و الیه راجعون بیا تاسو ګوري و چې څنګه رايخشم فخمرت وجهي بجلبابي ما زرخ فل مخ فخپل پړوني باندې فخپل صادره باندې پټکو یعنی د مخ د پټولو حکم باندې صحابيات او امهات المؤمنين عمل کړی ده بیا وی حضرت صفوان د شکار وکړو چې دا خو پوه شو چې مولمو او مؤمنين پاتې شوه د سبکو ما وي د خپل وخه زما خواته کیناو او د اخوا لاړو یو طرف ته وړیدل په لسورنی دلته کینا ول چې دا یې کنه زپو شو ما چې د ماته سوېل غاړي په ورسله یې باندې چې زه مأمخاته کې نو ول نو زه پوښتوم چې د دې دایو لري د دې د ورسې باندې زه پدې باندې ورسوم او د هغه داري چې کوم زین لري دی ولې او روان شو ساده په مسله دا واضحه مسله دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم په اوځه کې پڑھاوه چې ولې او د ورسې دل چې څنګه عمر المؤمنین راو رسېده عبد الله ابن عبیده په تو لگے ده دا اغه توفانی بتمیزي برپا کو اغا خبري چاغه په جب بن چار ناراضي وی پاللا مې دي قسم الله بچ نه دراغلي دا الزام الګاو او دا الزام شوروشو او يو دوی مې يو بوهراني کي په دې الزام درګورنه پس جوړ شو نبي كريم صلى الله عليه وسلم په دې خبره سمره پریشان زده قوت چورس چو يدل دا الزام ګرځي را ګرځي رسول الله صلى الله عليه وسلم پریشان دې خلک نو ته پوسونه کوي دا پوره تفصیل دې د واقع افق د ام المؤمنین دا قسم باغې باندې الزام او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په کور باندې دا قسم الزام بل تر تر صدیق اکبر کور دې دا دټ دټ پوره سلسله بالکل دیو خذولې ودا سي در منافقینو ځکه مساز شو حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمایي چې ذکر کوړته ورسې ده مانو ځنه جوړ شو پېماته دغه پته نشته چې خلک سوي نو ماته څوک څه خبره کوي البته وې دومره به محسوسه ولا چې زب نور کولد نا جوړ شوم او د رسول الله صلی الله علیه وسلم بکم شفقت, شفقت او غشفقت په دې زل باندې نو نو مای اجازه ته خو جزبه خبر کړت لاړه شمه د خپل مور خال نه به زما خدمت او کینمت رسول الله صلی الله علیه وسلم اجازه ته نه کوم تلړه ش ز خپل کور ته لاړه زما مور تم او مې روان تم پته لا صدیق اکبر تم پته ده لیکن ماته څوک سنوي په دې کې چکمه خلق په دې کې شریکو نو عبد الله بن ابي وب منافقان کوټل شریکو لیکن په دې کې درې کسات چې هغه یو د وسریدي یو مستحب بن اساسه رضی الله عنه حسان بن ثابت رضی الله عنه او حمنا بنت جهش د حضرت زينب بنت جهش خور و دا په دې الزام کې د مؤمنانو نه شریک شيو دی وجه باندې دا د مستحق یو سرهوت د غریبو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خیال ساتو خصوصا صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ د خیال ساتو د د کور ټولا خرچه به ور کوله او دا رشتہدارمو حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې ما ته په ته رښتې زم ما بيماري زیاته شو په دې کې د مستحب مور مستحب ابن اساسه مور زمکر لاغله نشپش و زم په کورونه کې به د باثربنه د چکه ما د قزای حاجت زینو دیداد نو نو به شپې بهر ته پټیته و تو قزای حاجت بنکو نو ما وځه بهر ته قزای حاجت ته فار زمانه د مستحب ابن اساسه مور او مې مستحب زما سره راواز ته سره زما مدد د پاره بهر ته چلاوند وی دی ته اند کوړو د مستح مور او م مستح ته اندکو فرو نج سج ته اندکو هول نه پور نه چر کړه تاس مستح مستح دې هلاک شي خپل زویت خيره وکړه نو یما وت وی, وی چې عجیب مورې خپل زویت خيره کې وبیا غرس و چې غرس صحابي دی بدري دی وی هغه راته وچول ته پته نشته چې مستح سکار کړه دے وی ما وچنه ماته پته نشته اغه دې عبارت سره په مت هو پته نشته نو هغه تل <سؤال> کې په سره باندې را کې خور کې نهسته ځنه نه چې سر درذر پری وي او پهوزه کې کې خطا ته دام پته شوی وا بل ها به خبر غافل وي ته دام پته نشته نو بیا وي چې بیا چې څه خبر ده نو کې نهسته او ټوله کیسه راتوکړه چې دا خو دې واقع شو د یو ټوله واقعیت بیان کړه دې دوران حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمایي چ زهما خپل قضای حاجت هیر شو کوړ تراغم او ټول لشپو په جړا باندې تیر کړ او دا ټول منظر مخه تراغه چې دا خودي واقع ده او وي ما ته خدا یقینو چې الله تبارک وتعالى زمو برا ات نازلې لیکن دا را ته پته نه و چې به دیو بار کې به وحي نازلېږي ما وی رسول الله صلى الله عليه وسلم ته الله په خوب کې رس خبرو او وخی زکه ما ته پته راځه پاکه ما نبي کریم صلی اللہ علیہ وسلم خپل تحقیقات کول ډیر تفصیلی واقعته رښویده ډیر لوی غم او درد شوی تر شویده تر دې پوری چې زه یو زلوي ز داستان په خپل کور کې د خپل مور په لاره سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم تشریف راوړو او ماته فرمایل چې عائشہ رشتہ رشتہ خبروکا چې څه تیر شوې دي نو ما وتو چې په دی وخت کې کزه تاسو ته ویل ما چا اور غو سکار ما کړی دی نعوذ بالله من ذلک نتاسبه تصدیق کوي او کزه چې باندې کړی تاسو نه منه البته زما حالت په دی وخت کې وی ما ویل غوخته چې زما حالت د یعقوب علی السلام په شانته دی نو د ډیر hebat وژن د خبره د وژنه زمانه د یعقوب علی السلام نوم هیر شو نو ما وې ته ما حالت د ابو یوسف په شان تدې د یوسف علی السلام د پلار په شان تدې ورس چې بز په صبرون جبیل بز په صبر کو ما تاسو زما خبره خاص نما نه وي دا حالت هم دغه شان جاری وو او په دې کې په دې کریم صلی الله علیه و علیه وسلم باندې د وحي کیفیت تعریفو او چې څنګه د وحي کیفیت تعریفو نو ازو مطمئنه و ما چې زما مبارک خو خبره نشي کېده خو په دې د وې کیفیت چې تاریخونو زما پلار ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او زما مور میر او میرمن دوړه ناسه نو د دې دوړو بدلون نو د ساکت شوو خاموش شوو داسې عجيبه ونه کیفیت راغې چې د دې وینه به خامخ او درې دلیوه چې کچا چاړه اورې و د دې بدن کټکړه و نو کې دیش یو په ته وینه ته نو راه وتی داسه ودریدل واغې وجس دیو یقین وکنه چې الله خدا هیڅا پروا نه ساتي الله چې سه واحد ازلی نو الله وبا ټیک ټیک خبره کوي رښتیا خبره وکي فدی کې د وહી کیفیت سفر تاریخ د وહી کیفیت ختم شو چې څنګه د وહી کیفیت ختم شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوشاله او ماته فرمایله عائشی مبارک شه الله استغفرات نازل کو یعنی yani استا د دې الزام نه برائت چې د دې الزام نه تبري تا د الزام غلط لګی درې الله برائت قران کې یم کې نازل کو حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها استوا خوشالم شو پدې کې د صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ عمر و مان ینه دې مور ناش ته دا نوې په ورن دې توې عائشہ بچیه پاسه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم شکریا اداکه حضرت عائشہ رضی الله عنها دې انکار وکو و دې ته هیڅ شکریا نه ادا کوم زب شکر ادا کوم صرف او صرف د الله کوم الله دې زما برأت نازل کو تاسو غو دې الزام تصدیق کړو تاسو غو په غو باندې یقین کړو الله زما برات نازل کړي دي نو زبم دا الله شکر ادا کوم ستاسو شکریا نشم ادا کولی باره دا ایتونه نازل شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا ایتنا اولس دل تکي د دی الزام تریدند او احکام امر کړي شو الله تبارک وتعالى احکام مؤمنانو تور کړي دي د دی واقعي مبارک الله تبارک وتعالى دا هم فرمایل دا به تاسو د ځان لپاره شر د غړې بلکې بلیکستا سود لپاره خیر او پکېره د دې په نتیجه کې الله تبارک وتعالى احکام نازل کړه د احکام چې د عفت او د عفاف او د عصمت احکام راغلل او قوانین پر راغلل دا آیتون دي چې د دې زره تر د آیت نمبر 24 پورې شپږم نمبر آیت پورې د حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها په براءة کې او مؤمنانو ته د هدايات په نتیجه کې د پاره نازل شوو ربما ان الذين جاءوا بالافكه يقينا اغ خلق چې درو غیرا وڑی دي جاءوا بالافكه چې را وڑی دي دروغ افک وی لکیږي بدترین دروغ وتا بدترین دروغ غیرا وڑی دي عصبۃ منکم دایو دلد استاسونه دایو جمعات دلد استاسونه لا تحسبوه شررا لكم لا تحسبوه تاسو خیال مکه وې په دیبالي دی شررا لكم دا افک چې دی کنه دې افق مبارک دا خیال مکو چې دا بد دستا سو د پاره د الله په نصب باندې بل هو خیرلکم بلکې دستا سو د پاره غوره دې لكل امرئ منهم د هر یو کس د دیونه د دی ډلینا ان د هر یو کس د پاره د دی ډلینا دا دلس کومه په دې کې عبد الله ابن ابي ابن سلول دا خو خپل ټول جماعت سره شاملو لیکن د مؤمنانو د دې کسان مستحب نه استاد حسن ابن ثابت او حمنا بنت جهش استاد نور کسان په دې کې کی ورپکیو یعنی دا تاسو خپل یو جماعت د دې د جدا نه له هر یو کس د دې جماعتنا داغه لپاره دا مكتسب من الاسم سچ هغه کړی ګنا یعنی س کار چا کړی نو داغه ام رہی سره برخه ولذي تولا کبره او هغه کس چې و چت کړه دې بو لويه حصہ دې تवला چې ځمداري غستې ده در لويه برخه دې د دلت مراد دې عبد الله ابن عبيد چاغه پکې بنیادی کردار ده کړه د اشي جوړ کړه او منهم دديونا لهو عذاب العزیم داغه لپاره خو لويه عذاب دې اور دې نرسته جدا کله د حکم نازل شو نو دې عبد الله ابن عبيد چاغه لپاره د اخرت عذاب العزیم اعلان شوه دې مسلمان د سره منافق کافر وو او د دې چکم نور منافقان او د صدور حکمتونو د وجنهم لیکن درې کسان چکم د مؤمنان او په دې الزام کې شریکو نو اغیته د ابي کریم صل الله عليه وسلم حد قذف ورکو د دې اياتونو د نازلېدو نفس دلته وسره مؤمنانو ته هدايات ورکې لولا اسمعتموه لولا اسمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خيرا ولدا سو نشوا کله چې تاسو اوریدلې uda is da ilzam da darugh zawnal mu'minu nawal mu'minatu no yaqin kdawe mu'minanu sado mu'minanu khuzub anfusihim fakhbulu zanunu yani fakhbulu runu khaindubandi khairan khair da nekay guman wa qalu awailaw haza ifkum mubin da khara darugh di di ze ke fuqaha yo نده یو قاعده دلیل د دې آیت ده ده براعت, نه ریسته لده د فقها او د فقه یو مشهور قاعده ده الاصل براءه الذمه اصل کې براءت اصل چې دغه براءت الذمه ده هر سړی پاک ده الا دا چې با... دا غو بري د ثبوت سره خرابي پېش کړې شي نو هر سړی پاک ده الا دا چې د جرم ثبوت پرام شي نو هر سړی بری یو چې ذمه براءت ذمه ته وایي اهل مغرب د دې خلاف خبره کوي وایي هر سړی مشتبه ده الا د چې هغه خپل پاکوالی په پا بار کې گواهه گواہی پيش کړي او ثبوت پيش کړي اسلام دا وایي هر سړی پاک ده الا د چې هغه جرم ثابت شي نو دا قدرت دي چې نراوت دي د سيزه الزام راشي نو تاسو په اورند الزام تصدیق نکوي بلکې سوي هاذا افکم مبین دغه کار دروغ دي نو کورسته ثبوت راغې نو بیا سړی ویل شي لولا جاء عليه باربعه شهدا ولرانا وسط الديوبدي باني نداکم چديو دا وکړو باربعه شهدا سلور گواهان دلته خلک ترجمه کیننه ولیرات لو ونکړل دیو پدی بانی په سلور گواهان نو درته ساده ترجمه کوي چکم د دې الفاظو با محاوره ترجمه ده ولیرات نو وسط دیو پدی دروغ باندې سلور گواهان فإذ لم يأتوا بالشهداء نكلا نو جديوران نوستل سلور غواهان فأولئك عند الله هم الكاذبون ندغ كسان دا الله پا نزباني دا الله پا, پا دروغ جندي چه سلور غواهان سر نشتے دروغ جندي ولولا فضل الله عليكم وكا چرت نوه فضل دا الله پا تاسو ورحمته دا رحمت نوه الدنيا والآخرة الدنيا و لَمَسْتَكُمْ نُخَابَ خَرَسِ دَلَبُوا تَسُتَ تا فِي مَا باغَ سَكِ أَفَزْتُمْ فِيهِ جَتَسُ مشغوله شي وي باغِ کې عذابُ العزيم عذاب لوي یعنی تاسو ته تا بریسي شديد عذاب الله درکړي خداد الله فضل توضیحه بچي دا کله إذ تَلَقَّوْنَهُ بِأَلْسِنَتِكُمْ کله چې تاسو خليه تخليه غستو دا الزام یعنی يوي خليه دې بلی نغستو بلی دې بلی نو خواروم بِأَلْسِنَتِكُمْ پخپلو جبوباند او تقولو نو تاسو ویل بیاخواه کوم پخپل خلوبنه ما ليسلکم به علم چې تاسو باغنه هسه علم نو ویل تاسو هسه پټنه او تحسبونه حینن او تاسو خیال کو په دې چې دا ډېر ورو کې کار دے حینن آسان دې دا ډېر معمولی کار دے د معمولی خبره ده په چا الزام لګول د هم تمندیر ما مولی خکاری لیکنه پرمای او هو عند الله عزیم او دا د الله پنځ بل ډیر لوی جرم دیر دیر دی ډیر غټه ګناه ده ولولا استمعتموه او د ټوله هدایت او ولیداسه ونشوا چکلتا سو اورېدل او دا الزام قلتم نتا سوې له ما يكون لنا ما يكون لنا نشتر سه حق زمون دپاره ان نتكلم بهذا چې په دې د دې خبرې وو کو ديبن خبرو کولم ته زه حق نشته ده د د حضرت عروه روایت چاغوي حضرت عايشه صدیقه رضی الله تعالی عنها حدیث افق بیان کو او دا خبره پکراته وکړه چې ابو, ایو ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ دلته دا خبره کړه واه غ سنگه کړه د تخپلی خزه خبر ورکو وی ابو ایوب کورته دی راغه وی ابو ایوب ته ته پتشته د خلک سقی سکی نو غوی خلک سقی سکی سب خبره کئ ندی ومت دا قصده حضرت عائشه رضی الله تعالی رحم ان ده الزام وکړه نو څنګه چې دی ومت دا خبر وکړه خپل کور والانه فورا اغسوی بما يكون لنا ان تکلم بهازا سبحانك هذا بفتان العظیم په دې موند هس حق لشته چې پدی کی خبر وکړو دا خډر له الزام دی له الزام دی د دې پتایید کې الله تبارک وتعالى دلته دا آیت نازل کړې ده ولولا اسمیعتموه او ولې دا سوه نشوا چې کل تاسو او رد له ودا الزام قلتم تاسو ویلې ما يكون لنا ندي مناسب ندي صحیح زم د فاره ان تتكلم بهذا خبري کول پدیبني مونږ له پدی خبري کول بالکل مناسب ندي نه حق سره سبحانك سمرا پاکيت اي الله اندار تعجب سيغ هذا بوھتان عزويم د خړل ودرو دي لو الزام ده يعزكم الله الله النصيحت کي تاسو ته ان تعذو لمثله ابدا د دې پشان کار ته بیا واپس کيدل هسکل هم يعني الله تاسو ته نصيحت کيدې شکار بیا چرته ونه کوي د شکار بیا چرته ونه کوي ان كنتم مؤمنين کته سمومنان وي ويبين الله لكم الايات ويبيان الله تاسو د خپل اياتنا والله عليم حكيم او الله علم ولا حكمة ولده ان الذين يقينا الكسان يحبون تشخخي ان تشيع الفاحشه خرول د فاحشه د في الذين فاغكسان كي من تش مؤمنان دي لهم عليم ده ده عذاب اليم د ديو د پار عذاب في الدنيا والاخره فدنيا كه مو من ولا حد فاخرت ولا د عذاب والله يعلم والله پويگي يعني دروجن کې دل او د حضرت عايشه او د حضرت صفوان رضی الله عنه د برائت باندې الله پوهی دي او انتم لا تعلمون او تاسو به نه پوهیږئ ولولا فضل الله علیکم چرت فضل او چرت نوې فضل د الله پتا سبحانه و رحمه او د رحمت نوې نص عذاب به فورا درکړې وو ان الله رؤوف الرحیم او الایقین دې زیات شفیق او مهربان دې يا ايها الذين امنوا اي ایمانوالو لا تتبعوا خطوات الشيطان تاسو ته د شیطان ګامونو نه تعقیب کړئ او څاچې ته به دارې وکړد د شیطان ګامونو نه تعقیب کړئ فإنه يأمر بالفحشاء نو هغه شیطان چې د فحش په حکم کې د فحش او د کبېح کارونو د بے حیاي او د منکر او د ګنا د کارونو ولو لا فضل الله عليكم وكثرت نبي فضل الله بتا سبحانه ورحمته الله رحمة نبي ما زكى منكم من أحد ننبو باكشة يوستا سنا أبدا إِسْكَ لَهَمْ ولكن الله يزكي لكن الله باكي من أغسوك يشاء وتشخشي والله سميع عليم أو الله كذا كده عليم ده ولا يأتلي أولو الفضل منكم دي زيك ابو <تصفح> بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ بعد <متحد> مست ابن اساس رضی الله تعالی عنہ د کوټوله خرچه ور کول دا واقع چوه شو د <متحد> حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها براءت نازل شو ابو بکر صدیق <متحد> رضی الله تعالی عنہ او پلارو او ټول پلار پلارانو مهند <متحد> دې اندازه لګولې شی او احساس کولې شی چې په نور باندې الزام لګي او دسی الزام لګي او بیا غلور چ هغه ام المؤمنین دا چې سره لوی نقصان دارین کې ګداری زړه او زړه حالت بسې یو پیټری خبره و چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی قسم دا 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 او قسم خورو چې نور د د کور خرچه مزه نور کو د دې دا خبره چې انکه د الله خو خشوه نو د آیتونه نازل کړ ولا یاتلی اول الفضل منکم او قسم دین خری صاحب فضل ستا سنا صاحب فضل قران کریم صاحب فضل ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ته ویلې ده بعض خلک وی ده فضل نه مراد مال ده مالدار خلک دلته مالدار ده دلته وسعت ده سعته صاحب مقدرت او مال ولا غیر پر جدا لفظ راغله ده نو صدیق اکبر رضی الله تعالی د پاره د صاحب فضل اول الفضل لفظ استعمال شوی ده الله تبارک وتعالى صدیق اکبر ته اول الفضل ویل دی فضیلت والا ویل دی نو صدیق اکبر او چت دی او چت دی او چت وای په مؤمنانو کې په صحابو کې د پیغمبر نه په څو چترینه هستی فضل والا هستی او دا نور چکم د دین مخکې په سورای طوبكى د أبو بكر الصديق رضي الله تعالى كم فضيلة راقلة يقول لصاحبه إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا دا طول سان سنين دا دا طول صفات الصديق أكبر رضي الله تعالى عنہ نقول الفضل وتبيلة شوي دي الله حكم راوليگو او قسم دی نخری فضیلت علی خلق منکم است سنا والسعتهم مال دار یو ال خلق ایتو اولل القربا دا ورکولونا رشتدارنوتا د ان من مزدری موکې دا, دا ورکولونا رشتدارنوتا او مسکینا نوتا او مهاجرین نوتا الله پلار کې د الله پلار کې د خرج کولو کې قسم نخری وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَوْ مُعَافِلُهُ كِي يودرګوزر دیو کې ګور یودې معافي یودې درګوزر در نو ګوره عفو او صفحه نو عفو لکیږي معافيته معافیکل کیږي چې دا چا یو غلطي معلومه شي ما تا او زم دادي غلطي کړې او معاف میکړي یودې صفحون درګوزر چې زړه د سې کوم چې ما تاړو پته نشته چې دا غلطي شوې ده نو معافي دیو کې یودرګوزر دیو کې الله تحبونا ایا تاسو نه فوخوي دا ایغفیر الله لکم چالا <سؤال> تاسو تبخنه کی یعنی بخنه کو کی دل <سؤال> تاسو فوخ نری دا الله والله غفور الرحیم او الله بخن کیو مهربان دی دا